السلام علیکم ګران کتونکو، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. پروګرام دی زموږ پښتنه د حج په باره کې ډېر مهم سوالونه او د هغې جوابونه تاسو ته وړاندې کوو. په پروګرام کې زموږ سره شرکت کوي شیخ عبدالولي صاحب، چې د هغو نه مونږ د ډېرو د حج په حوالې سره د ډېرو سوالونو تپوس کوو. داسې د ټلیفون د لارې هم زموږ سره شیخ احسان الله ساجد صاحب موجود وي، د هغو نه هم مونږ د حج په باره کې رهنمایي اخلو. نو نن چې کوم پروګرام دی په هغې کې هم د حج په باره کې ډېر مهم سوالونه چې د یو عام کس په ذهن کې وي، د هغې سوالات ته به مونږ تپوس کوو د علما کرامو نه. نو راځئ چې خپل پروګرام مخکې وړاندې کوو او د علما کرامو نه د سوالونو تپوسونه وکړو. السلام علیکم شیخ صاحب، تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو په خپل پروګرام کې. وعلیکم السلام ورحمت الله، ډیره زیاته مننه تاسو مونږ ته دا سعادت راوبخه چې په خپل پروګرام کې د پیغام ټی وی په دې ډیر معزز او ډیر اهم پروګرام کې ما ته تاسو بلنه راکړه، ډیره مننه. جی شیخ، ستاسو دې ډیره مننه. ښه شیخ صاحب، پرون مونږه د حج په مختلفو احکامو او شرایطو باندې خبره کړې وه، نو نن دا سلسله مونږ وړاندې بوزو. دا راته وایي چې په حج او په عمره کې څه فرق دی؟ الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد، حج او عمره دواړه اهم عبادات دي او د دواړو تعلق مکه مکرمه سره د بیت الله شریف سره دی. دومره فرق دی د حج او د عمره چې د حج د پاره خاص ورځې دي، چې هغه اتم د ذوالحجې نه نیولې دیارلسم ذوالحجې پورې دا دورانیه د حج د احکامو د ترسره کولو د پاره ده. او عمره چې ده دا په ټول کال کې کیږي، یعنې د ټول کال د پاره دا آمده، او یعنی په رمضان کې، په رجب کې، په ربیع الاول کې، په نورو میاشتو کې، ټولو میاشتو کې دا ترسره کیږي. او حج چې دی نو دا خاص وخت لري. یو فرق دا دی. بل فرق د عمرې او حج دا دی چې د عمرې احکام مختصر دي، لکه یو نیت دی، یعنی چې احرام تړل ورته وای، نیت کول ورته وای. سړی به بیا خاص احرام یو سادر بره او یو سادر لاندې هغې نه به لنګ وهي. دا د سړو دپاره احرام دی، د ښځو دپاره دا شرط نه دی، بلکې هغې چې کوم لباس په عام ژوند کې اغوندي اچوي، هغه لباس به دوی په احرام حالت کې هم اچوي. یوه خبره. او نو یو احرام شو، دویم د بیت الله شریف طواف شو، او دریم د صفا او مروه ترمنځ سعی شوله. دینه پس به معتمر یا عمره کوونکی شخص هغه به ځان حلالی، نو هغه به یا سر خری او یا به ویښتان کټ کوي. بس دومره ده. نو زنانو دپاره سر خریل نشته دی، د هغې دپاره لږ د ګوتې عمره ویښتان به کټ کړي. بس دا د ټول سر د ګوتې عمره ویښتان به کټ کړي دا کافي ده. د سړو دپاره هم دومره ده چې هغې به ویښتان لږ کټ کړي. نو ان د ټول سر لږ ویښتان کټ کول یا سر خریل دا د دوی دپاره دی. او حج چې دی نو حج احرام تړل دی، د بیت الله شریف طواف دی، د صفا او مروه ترمنځ سعی ده، بیا مینا ته تګ دی، مینا کې اوسیدل دي، د مینا نه بیا عرفات ته راتلل دي، هلته کې ورځ تېرول دي، بیا واپس مزدلفې ته تلل دي، هلته کې شپه تېرول دي، د هغې نه پس بیا مینا ته تلل دي، او هلته دوه ورځې یا درې ورځې ایسارېدل دي، او هغه جمرات ویشتل دي، او هلته کې ذکر او د الله عبادت کول دي. نو دا فرق دی د حج او د عمرې. یو بل بنیادي فرق هم شته، او هغه دا دی چې حج بل اتفاق فرض دی او یو فریضه ده، واجب عمل دی. چې استطاعت څوک ولري نو په هغې باندې دا حج واجب دی. د عمرې باره کې اختلاف دی. ځینې علما او مجتهدین وایي چې دا واجب ده، لکه څنګه چې حج واجب دی دغه شان په عمر کې یو ځل دا عمره هم واجب ده. او ځینې بیا نور وایي چې نه، حج خو واجب واجب دی، عمره داسې شی ده چې دا واجب نه ده بلکې سنت ده او موقت سنت ده. نو دغه یو بنیادي فرق پکې علماو بیان کړی دی. په دې کې د عمرې لکه څنګه چې د حج لپاره صاحب حیثیت یو شرط دی، نو د عمرې لپاره هم دا شرط دی او کنه صرف د حج لپاره دی؟ عمره تاسو د چا نه قرض راواخلئ هم کوی شئ، یا داسې نور معاملات دي نو هغې کې هم تاسو کوی شئ،
کنا د حج پشان دا هم صاحب حیثیت خلکو باندې فرض کم علما چې وایي چې عمره هم فرض ده لکه څنګه چې حج فرض دی نو هغه پنځ باندې هم دا لازم ده بلکې د ټولو پنځ باندې دا لازم ده چې سړی به استطاعت لري یعنی دغه شخص به استطاعت لري چې استطاعت اون لري نو نو عمره واجب ده او نه حج واجب ده دا د ټولو لپاره او که عمره سنت مؤکده شي نو بیا هم دا استطاعت ورته لازم ده او د دې لپاره قرض راخستل یا ځان مقروض کول دا نه دی پکار بلکې دا الله نه سوال پکار دی چې الله خپل حیثیت ورکی دولت ورکی پیسې ورکی او خپل سره لاړ شي ا یو کس ته مزدوري لتلې دی سعودي لتلې دی مزدوري لتلې دی مزدوري کوي کار کوي او به ورته الله دا سعادت نصیب کوي نو دا هغه حج هم بالکل صحیح دی او بالکل کامل حج دی دا هغه شان د هغه کس په شان د حج هم دی کوم چې د دې نه روان شو پیسې لګي ځکه چې حج خو هغه اعمال دي خاص اعمال تر سره کول دي هغه د پاره دا ضروری نه ده چې سړی به خامخا پیسې خرج کړي نو بیا به د حج کیږي نه که الله سبحانه و تعالی چاته دا ساده د غشن نصیب کی چې التوی او حج ادا کی نو دا حج هم کامل دي او بالکل صحیح دي صحیح دویم پدې کې یو خبر دام راځي چې اکثر خلک دا د خپل خپلوانو نه یا د خپل رشتہ دارانو نه غلم کوي چې یو ځل حج کو نو دویم ځل ته تلل ضروری نه وو د چا غریب رشتہ دار دا و سره به لازم امداد کړي وي هغه پیسو باندې یا دغه او دا په مخه حج کولوم نه دی ضروری او دا نور خلکو دی امداد وکي او د غریبانو نو دام د حج ثواب دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای تابعوا بین الحج والعمره تاسو د حج او عمره ترمنز مطابقت کوي یعنی چې یو حج مو که بیا حج کوي یو عمره مو کړه بیا عمره کوي ځکه چې په دې سره ګناهونه ختميږي او فقر او غريبي دا هم سره ختميږي یو طرف ته دا حکم دی بل خبره دا ده چې د دې حیثیت مختلف وي لکه په ټول عمر کې یو ځل حج کول دا فرض دي د غشانت یو ځل عمره کول دا واجب دي او لازم دي د دین زیاتی نفلی حجونه او نفلی عمره کول کچره د چا پر رشتہ دارانو کې په مساکینو کې په گاون کې داسې خلک وي چې هغه انتهایی غریب دي او د استقرار په حالت کې دي نو په کاردار چې دا سړی دا د حج نفلی حج او نفلی عمره پیسې د مساکینو ته ورکی او غربا ته ورکی رشتہ دارانو ته دی ورکی نو ان شاء الله د ډیر ثواب کیږي او صرف د شوق د پاره د اتل راتل او یادې د پاره چې خلک ورته وي چې د ډېری عمرې کړي دي او ډېر حجونه کړي دي نو دا بیا هغه د اعمالو بربادي ده نو د دې خپل رشتہ دارانو سره نور کم گاونډیان دي غریبانان دي داغه سره تاونه مرسته وکي یو بل صورت ده کده استقرار حالت وي استقرار حالت دي ته وي چې گاونډې دي هغه د لوګي مري یا بل قریب دي هغه د لوګي مري او په نور څوک دات او نور څوک داسې نشته چې هغه سره تعاونو کې او د سره د حج یا د عمرې پیسې دي نو په دغه صورت کې بعد د استراری صورت کې بعد د فرضي حج پیسې به هم هغه ته ورکي د فرضي عمرې پیسې به هغه ته ورکي په د باندې په دې صورت کې د ګناهګار نه دي ډېر مننه شیخ صاحب دا راته وایي چې حج څو قسمونه دي د دې څو اقسام دي د حج درې قسمه دي یو ته ویل شي حج قران بل ته ویل شي حج تمتع او دریم قسم دي حج افراد نو د دې هر یو بز تفصیل بیان کوم حج افراد دي ته وای چې یو کس د میقات نه یوازې د حج نیت وتړي د حج نیت یعنی د حج احرام وتړي او روان شي نو د چې کله مکی مکرمه ته ورسیږي د بیت الله شریف طواف وکي د طواف ته طواف قدوم وای نو دین پس با د احرام په حالت کې وي که دغه وخت کې سعی کوي سعی به هم وکي او به د احرام په حالت کې پاتې یعنی د احرام پابندې نه چې کوم وي دي هغه به دغه بل لحاظ ساتي
لکه خوشبو بنه لګي کپڑے بنور نه چي مغه د سړو د پاره دا لاتین چې مغه ساده دو سادرونو کې بو وخت تیري او بیا د ټولو زنانه او سړو د پاره دا حکم دي چې خوشبو بنه لګي او دا رنګي اخکار بنه کوي په حرم کې خواتم اخکار دار چا د پاره منه دي خو د حرم نه بهر اخکار هغه بم نه کوي یعنی ټول وخت په د احرام پابندیاني تیري تر دې چې اتم د ذوالحجې راشي نو دا اتم د ذوالحجې چې کله راشي هغه بیا مینا ته ځي نو دا حج افراد دی یعنی صرف حج کوي عمره دی کې نه وي دویم قسم حج تمتو حج تمتو دی ته وای چې سړی لاړ شي او د میقات نه د عمرې نیت وتړي د عمرې نیت وتړي لاړ شي عمره ادا کی یعنی طواف د بیت الله وکي او دینه پس د صفا او مروه ترمن سعی وکي او دینه پس ځان حلال کی یعنی وختان اوخره یا وختان کټ کی او زنانه صرف وختان کټ کی نو دا اوس حلال شو اوس چې په مکه مکرمه کې اوسېږي نو د یو عام فرد په حیث به اوسېږي او لکه د احرام پابندۍ نه په دواندي اوس نشته دی کله چې اتم ذوالحجه راشي نو دا به بیا د اتم ذوالحجې نه د احرام نیت وتړي د حج د احرام نیت په وتړي او به په مینا ته ځي نو یعنی حج تمتو کې مخکې عمره ادا شي بیس انسان حلال شي یعنی هغه د احرام پابندیانو نه اوځي او په اتم د ذوالحجې باندې بیا د احرام نیت وتړي د حج حج قران دی ته وای قران جوړښت ویل کیږي نو حج قران هغه چې د میقات نه انسان د حج او د عمره دواړو نیت وتړي صحیح حج افراد کې باندې نیت تړي اللهم لبیک حجا ای الله زتا ته حاضرم او د حج نیت می کړي د حج افراد نیت شو او د حج تمتو کې چیزی نو هغه بیا دا به وچ اللهم لبیک عمره تن د عمره نیت بتړي او د حج نیت به بیا د مکه مکرمه نه تړي او د قران حج کې په دې کې به د میقات نه د دواړو نیت تړي اللهم لبیک حجا و عمره تن ان حجم پکراغه عمرم پکراله نو دا کس په بیا زی اول با طواف د بیت الله وکي او د طواف نه پس با سعی هم وکي بیا به دغه شانت د احرام په حالت کې پاتې لکه څنګه چې حج افراد والا د احرام په حالت کې پاتې وي تر اخره پورې دغه شان به حج قران والا هم تر اخره پورې پاتې وي د احرام په حالت کې خو حج قران والا سره دا ضروری ده چې هغه به د میقات نه ځان سره هغه هدي څاروي دا بیره اوسته وي کچری څاروي ور سره نه وي د میقات نه اخواته او د خپل ځین را روان کړي نه وي نو بیا د حج حج قران نه دي دا به حج تمتو کوي نو دا فرقونه شول یعنی قسمونه درې دي او د دې درې وړو قسمونو ترمنځ دغه فرق دی ډیر مننه شیخ صاحب ټلیفون لاین باندې زنګ سره شیخ احسان الله سازید صاحب موجود دي نو راځي مخ کې داغون تپوس کو چې د حج کم قسم چې دی هغه افضل دی په دې باره کې داغون راهنمایي اخلو جی شیخ صاحب تاسو څنګه چې واورې د شیخ عبدالولی صاحب د حج په قسمونو باندې رڼا واچوله نو که تاسو موږ ته دا وایي چې د حج کم قسم زیات افضل دی د هغه فضیلت زیات دی نو که په دې باندې تاسو موږ ته سم مختصر جواب راکړئ کسم حج دا د یو مشقت والا او تکلیفي عبادت دی او کم انسان چې حج ادا کړي نو په دې عبادت کې دی د ډیرو تکلیفو او ستړیاو سره مخامخ کیږي د دې وجه څخه موږ وګورو په شریعت کې د مسلمانانو د پاره د اسانی راغلې ده چې تاسو د حج په دې درې قسمو کې چې هغه حج افراد سو حج قران سو حج تمتو سو چې کوم حج تاسو ته اسانه نو تاسو هغه حج ادا کړئ او دغه سی بلې خواته کوم وګورو د چې کوم حج هغه په دې درو حجو کې هغه ډیر فضیلت ولا حج دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې کوم صحابه کرام هغه د مدینې سره اوتله د حج په سفر کې ورسره او درځي پوری چې مکه ته راورسېدل
دی حاجانو کې کومو ګورو د صحابه کرامو په حج کې نو په دې کې ځینې د صحابه کرامو چې هغه د حج تمتو اراده کړې و نیت یې کړیو، ځینور داسې و چې هغه د حج قران اراده کړې و، او ځینې د صحابه کرامو چې هغه د حج افراد اراده کړې و. کله څنګه چې دا خبره په ډیرو حدیثو کې ذکر ده، د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها او دغس د جابر بن عبد الله رضی الله عنه او دغس د عبد الله بن عباس رضی الله عنه، د دې مختلفو صحابه کرامو سره خبره منقوله ده. اوس چې دا صحابه کرام کوم وخت مکې ته راورسېدل، نو عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمای وای نبی علیه السلام صحابه کرامو ته، هغه صحابه کرامو ته دا امر وکړ چې د هغو سره هدیه او قربانیان یې نوي ورسره د مدینې څخه نوي راوستلي قربانیان د ځان سره، هغو ته دا امر او حکم وکړي چې تاسو خپل حج هغه حج تمتو ته واړوئ، او تاسو عمره ادا کړي، او د هغه بعد تاسو احرام ایسته کړي. نو د دې حدیث دا معلومیږي چې افضل حج چې دی هغه حج تمتو دی. ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه الكرام تددي حج امر وكي وس خپل کوم جو ګورو د رسول الله صلى الله عليه وسلم چې خپل کوم حج ادا کړی دی هغه حج قران دی، او هغه وجد د نبی عليه السلام د ځان سره هديه او قرباني راوستلی و. نو د دې حدیث دا معلومیږي چې د چا سره هدیه او قرباني ورسره وي، نو د ده په حق کې تر ټولو افضل حج چې دی هغه حج قران دی، او د چا سره چې قربانیانې نه وي ورسره د ځانه سره یې هلته مکې ته نه وي راوستلي، کله اوس چې کوم نن سبا کوم صورت حال دی حاجان د ځانه سره دا قربانیانې هلته نه بیایي، نو په دا صورت کې افضل حج چې دی د دې مسلمانان دپاره هغه حج تمتو دی. او دغسې بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تمنا هم کړی و چې کاشکې ما د ځانه سره دا قرباني نه وای راوستلې، نو ما به د حج تمتو بیا ادا کړی وای. اوس یو بل سړی دی، یو بل مسلمان دی، هغه په رمضان مبارک کې مکې ته ولاړی او هلته هغه عمره ادا کړل، او بیا دې در حج پورې هلته پاتې سو، نو ده ته موږ وایو چې ستا دپاره تر ټولو افضله حج هغه حج افراد دی. که څوم ده په دغه یوه سفر کې حج هم ادا کړي او عمره هم ادا کړه، خو بیا هم د ده دا حج ته هغه حج تمتو نه ویل کېږي او پر ده باندې قرباني نشته، د ده حج ته حج افراد ویل کېږي، ځکه د ده عمره چې ده هغه په اشهر الحج کې هغه نه وه. او کچیرې بالفرض دی بیا د شوال په میاشت کې یا د ذوالقعده په میاشت کې یا د حج سمخ کې په ذوالحجې په میاشت کې عمره او ماده کې، نو بیا به په دې صورت کې پر ده باندې د ده حج هغه حج تمتوی، او بیا به پر ده باندې قرباني هم وي. جی جزاک الله شیخ صاحب ډیره مننه. شیخ احسان الله ساجد حفظه الله هغوی د حج د اقسام بارک بیان وکړه چې یعنی کم حج زیات غوره دی، نو واقعي ډیر زیات مفصل او ډیر ګټور بیان هغې وکړه. د نبی صلی الله علیه وسلم د خپلو الفاظو نه چې څرګندېږي هغه هم دا څرګندېږي چې دا حج تمتو غوره دی. نبی صلی الله علیه وسلم سره ساروی و، د حدی ساروی ورسره و، د مدینې منورې نه راوستی و، نو ځکه هغې حلال نه شو، یعنی احرام نه ونوتل، خو تمنا یې کړې دا وه. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمای لو استقبلت من امری ما استدبرت ما سقط الهدیه، که ما ته پته وې نو ما به دا حدی ساروی نوې ځان سره راوستې، ما به هم ځان حلال کړی وې او حج تمتو به مې کړی وې. نو دې نه څرګندېږي چې دا حج تمتو دا ډیر غوره دی په نسبت د نور حاجونو. ډیره مننه شیخ صاحب. او شیخ احسان الله سادی صاحب تاسو هم ډیره مننه، تاسو یقینا ډیر غوره معلومات موږ ته فراهم کړه. ګران کتونکو پروګرام کې د یو وړې شان دمې وخت دی، دمې نه پس بیا حاضری.
ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو خپل پروگرام کې هرکلی وایو. زنګ سره شیخ عبدالولی صاحب ناس دي، داغو نه مونږه د حج په باره کې تپوسونه کوو. د ټلیفون د لارې زنګ سره شیخ احسان الله ساجد صاحب موجود دي، دا هغو نه هم مونږه رهنمایي اخلو. نو راځئ چې پروگرام مخکې وړاندې بوزو. شیخ صاحب تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایم خپل پروگرام کې. ډیره مننه. شیخ صاحب دا راته وایي چې حج یا عمره د دې اراده کوونکي چې کم دي، هغو به احرام د کم ځای نه تړي، د کم ځای نه به هغو نیت کوي، نو په دې باره کې که تاسو سره رهنمایي راکړئ. د حج او عمرې دواړو دپاره میقاتونه نبی صلی الله علیه وسلم ښودلي دي، هغوی مقرر کړي دي. د مدینې د اوسیدونکو دپاره او دغه شان دغه چا دپاره څوک چې د مدینې د اړخ نه راځي، د هغوی دپاره میقات ذوالحلیفه دی. د یمن د خلکو دپاره او دغه شان دغه خلکو دپاره چې د پاکستان، هندوستان، افغانستان د دې سیمو نزی، نو هغې دپاره میقات چې دی یلملم دی. نو زمونږ د خلکو دپاره میقات یلملم شو، نو هر حاجی او عمره کوونکی به چې نیت تړي د حج یا د عمرې، نو دا به د دغه میقات نه بې تړي. د میقات نه مخکې نه په کلي کور کې یا ایرپورټ کې به احرام نه تړي. احرام معنی ده نیت، یو د لباس احرام. لباس احرام چې سړی اچي هغه په کور کې مچولې شي او دغه شانته په ایرپورټ کې مچولې شي او په جهاز کې مچولې شي، خو یو د نیت، یعنی احرام اصل کې د عربی ټکی دی او دا په معنا د نیت دی. نو یو لباس احرام شو او یو نیت شو، یو احرام شو بذات خود. نو لباس خو په کور کې مچولې شي او په ایرپورټ کې هم او په جهاز کې هم، خو نیت به چرته تړي. نو نیت یا احرام تړل چې ورته وایي، دا به میقات نه میقات کې به تړي، کوم چې میقات مقرر دی. نبی صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې نه چې راووت او د حج په نیت روانو یا د عمرې په نیت چې کله ته، نو نیت یې چرته نه تړلې و، ذوالحلیفه نه تړلې و. ذوالحلیفه نږدې مقام دی مدینه منورې له. نو دغه شان مونږ به هم لباس احرام چې ار دی مخوښوي اچو به، خو نیت به د میقات نه کوو. نو دا یو شرط شو چې میقات نه به نیت تړلې کیږي. او دا چې کله د جهازونو کې سړی دي، نو د میقات چې څنګه رانږدې شي، هلته کې هغه جهاز والے اعلان وکړي چې میقات نږدې شو او تاسو نیت اتړئ، د حج نیت یا د عمرې نیت تاسو اتړئ. نو د دې نه مخکې نیت تړل په کور کلی کې یا په ایرپورټ کې او دغه شانته د میقات نه تیر شي او بیا سړی نیت تړي، دا دواړه خبرې غلطي دي. خو که د میقات نه دغه شان سړی تیر شي، نو د ځینو علماو په نسبت په دغه کس باندې دم لازم شي، یعنی بیا به یو څاروی هدي دا به ذبح کوي او اله به د دې جرم نه وځي. صحیح. مطلب میقات نیت چې کوم دی، نیت لبا خامخا میقات تلل غواړي. ها، میقات ته دا غینه بغیر بیا نه حج کیږي نه عمره کیږي. بالکل. یعنی د میقات نه چې میقات ته ورسیږي، نو الا به نیت ته د حج د عمرې تړي. او د مخکې د حج د عمرې هغه باقاعده نیت چې پابندۍ نه شروع شي، یعنی خوشبو بیا نشي لګولې، د سړی چې وي دا سر نشي پټولې او ګنډل شوی لباس نشي اچولې، نو دا پابندۍ به اله شروع کیږي چې د میقات نه سړی نیت اتړي. نو دا نیت تړل به د میقات او لباس د کور نه مچولې شي. لباس د کور نه مچولې. صحیح صحیح دی، مهرباني. شیخ صاحب په دې کې د اتم ذلحج ډیر ذکر مونږ واورېدو په دې دوانو پروګرامونو کې، نو دا راته وایي چې د یو خو د دې ورځ اهمیت څه دی، د اتم ذلحج او د دې اهم کارونه څه دي؟ اتم ذلحجه دې ته یوم الترویه وای، دا ډیره اهمه ورځ ده. په دې لحاظ سره اهمه ده چې دا حج چې د اسلام پنځم رکن دی او د اسلام عمارت په دغه پنځو بناو باندې ولاړ دی، د دې ادایګي د دې اتم ذوالحجې نه شروع کیږي. صحیح. یعنی په اتم د ذوالحجې باندې به حاجیان نیت تړي، کوم چې مکه مکرمه کې وي او هغې نیت، یعنی هغې حج تمتو کوي، نو هغې به دغې نه نیت وتړي او روان به شي منا ته. هغه حاجیان چې حاج قران کې وي یا حاج افراد کې وي، هغې به په مکه مکرمه کې اوسیږي،
او د اتم ذل حجینه به دوی روانيږي مینا ته. نو مینا ته چې کله دی دا به د اتم ذل حجې ورځ وي. نو دی وجنا د دې اهمیت داده چې د حج د عظیم عمل د دې اتم ذل حجینه شروع کیږي. او بل فضیلت خو دا ده چې دا په دې لس ورځو کې راځي. په دې لس ورځو کې راځي او د ذل حجې د لس ابتدایي ورځې ډېرې اهمي دي. او په احادیثو کې نبی صلی الله علیه وسلم د دې ډیر زیات فضیلت بیان کړی دی. افضل ایام الدنیا ورته ویلي دي چې د دنیا تر ټولو غوره ورځې دا لس ورځې د ذل حجې. او په دې کې چې کوم عمل صالح کیږي دا الله ته زیات محبوب دی د نورو ټولو زمانې د وختونو د عمل نه. نو دې وجه نه دا ډیره اهم ورځ ده. او په دې کې د عظیم عمل شروع کیږي او ټول حاجیان مینا ته روانېږي. شیخ صاحب مونږه شیخ احسان الله ساجد صاحب ته یو ځل بیا ورزو او دا غو نه یو پوښتنه کوو د سوال په باره کې. شیخ صاحب دا راته وایي چې د زنانو او د سړو په احرام یا په لباس کې څه فرق دی؟ کله دې په باره کې مونږ ته لږ تاسو راهنمایي راکړئ. په احرام کې د سړي او د ښځو په لباس کې فرق راغلی دی او د شریعت د خواسته د ښځو لپاره اساني ده او دی هر لباس هغه په حالت احرام کې هغه اغوستلای شي او استعمالولای شي، خو صرف د دوو شانو سره دی مناسب دي. یو دا چې دستانه د لاس دستانه هغه بدی نه استعمالي او دغه سي نقاب بدی نه کوي. نقاب هغه کپڑے ته ویل کیږي چې هغه پر مخ باندې اچول کیږي او په هغه کې سترګې ښکارایي او دغه سي د شوزو په حق کې د حالت په احرام کې دا حکم دی چې دی به په اصل کې چې کوم وخت دی یوازې یا د خپل محرم سره وي نو بیا به دی مخ نه پټوي، او که اجنبي خلق و نو بیا به مخ پټوي. د خلقو د احرام په باره کې شریعت د خواسه خلق مناسب دي چې دی د لباس واغوندي یا هغه کپڑا استعمال کی یا هغه لباس استعمال کی چې هغه ګنډل شوی د انسان د بدن د اندامو د پاره، نو د دې سبب دی منس بالکل منکیږي. او دا غس دی سر نس پټوالای په حالت د احرام کې، نو د دې سم دی مناسب دی. او کم خلک چې هغه د په حالت احرام کې یا کپڑے واغوندي یا دغه سر پټ کې، نو د دې په باره کې بیا فدیه راغلې ده چې هغه یا درې روژې دي یا شپږ مسکینان ته ډوډۍ ورکول دي او یا دغه سي قرباني هغه لالول دي. اخری خبره زه دا کوم چې کمې ښځې د حج لپاره ځي، خصوصا د دې لپاره چې دی په دوران د احرام کې یا د حج په دې سفر کې د پردې خاص خیال وساتي، او چې کوم اسلامي حجاب او پرده ده دغه اهتمام وکړي. د دې وجه څخه خو موږ ګورو چې په شریعت کې په د ښځو لپاره په حالت د احرام کې د دې د پردې هغه مکمل اجازه راغلې ده. ډیر مننه شیخ صاحب، تاسو یقینا ډیر مهم خبري وکړې او ډیر مهم معلومات مونږ ته راکړه. زه یو خبره کوم. جی، شیخ احسان الله ساجد حافظه الله، هغه د خزو او د سړو د لباس احرام باره کې خبره وکړه، نو زه په دا اضافه کول غواړم چې دا نقاب څه ته وایي. نقاب دا څه یو کپڑا یا د جامو یو حصہ یو ټوټه چې هغه د مخ په برابرې و، بلکل د مخ سره به جوخته و او په مخ باندې به تړل کېدله. او اوس هم تقریبا نقاب هم داسې وي چې دا د مخ سره داسې بلکل نښتې کپڑا وي او د دې په برابرې وي، دې ته ویلې شي نقاب. نو نبی صلی الله علیه وسلم زنانه د احرام په حالت کې د دین منع کړی دي چې هغه به نقاب نه تړي او بل دستانه بناچي. د دین دام سرګندېږي چې د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې زنانه به نقاب کو او دغه شانته زنانه به دستانه اچولې. نو عام حالاتو کې که زنانه دستانه اچي یا نقاب کوي دا ډېره غوره خبره ده. او دین علاوه په مخ داسې کپڑا راچول
چې هغه نقاب صورت نه وي خو عامه کپړه وي او په مخ پټي پرده کوي نو دې کې حرج نشته لري. دا صحیح دي ځینې خلک ډیر تکلف کوي او هغه داسې ټوپۍ غونډه کې جوړه کړي او بیا دا وایي چې را دا کپړه بالکل په مخ اونې لګيږي نو دا یعنی داسې خبره ده چې تشدد دی او دا دې ضرورت نشته لري که په مخ لګیم کپړه خیر دی خو چې پرده وي بس دا کافی ده نقاب نه وي. جزاک الله شیخ صاحب. د پروګرام وخت چونکی سر ته رسي خو دا ده چې یو سوال ډیر ضروری دی دا کراته وای چې په اسلام د اسلام چې کوم ارکان دی پنځه په دې کې د حج څه حیثیت دی کدا مختصر تور باندې مونږ ته وای چې د پروګرام وخت مونږ سره ډیر کم دی. حج یو اهم عبادت دی. الله سبحانه و تعالی په قران مجید کې د دې متعلق فرمای ولله علی الناس حج البيت من استطاع الیه سبیلا ومن کفر فان الله غنی عن العالمین. د الله د پاره په خلکو باندې حج کول لازم دی یعنی حج به کوي چا د پاره به کوي د الله د پاره به کوي او دا په خلکو باندې لازم دی. اعلی مطلب د دین لزوم او فرضیت او وجوب ثابتيږي. من استطاع الیه سبیلا پاغه چا باندې دا لازم وي څوک چې دغه بیت الله شریف ته تلو استطاعت او وصل لري او پسې الله سبحانه و تعالی فرمای ومن کفر او چا چې کفر وکړو فان الله غنی عن العالمین. نو الله سبحانه و تعالی بیا د عالمون نه د دې کائنات د خلکو نه بالکل غنی او بے پروا دی او هیڅ پروا نه لري. تو ومن کفر دې کې دې طرف ته اشاره ده چې دا حج ډېر اهم عمل دی او د استطاعت باوجود چې څوک نه کوي نو دا داسې یو عمل دی چې کفري عمل دی یعنی د کافرانو طریقه ده. کافران حج نه کوي او مسلمانان چې وی چې استطاعت ولري دا خو به حج کوي نو د دینه د دې اهمیت ثابتيږي. بل مشهور حدیث ته د صحیح بخاري او صحیح مسلم او نورو د حدیثو په کتابونو کې راغلي دي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای بنی الاسلام علی خمس. اسلام د عمارت سره تشبیه کړي دي چې اسلام څه شی دی؟ یو عمارت دی او عمارت ولاړ پس دی دا په پنځو ستنو باندې ولاړ دی. په دغه پنځو ستنو کې یو کلمه طیبه چې ورته وای او د شانت به لمند دی بیا زکات روزه ده او حج دی. نو دا پنځو ستنو کې چې اسلام په غو باندې قائم دی په هغه پنځو ستنو کې یو حج دی. نو د دین د دې اهمیت معلومیږي او نبی صلی الله علیه وسلم دې ترغیب ورکړي دی. عمر رضی الله تعالی عنہ خود دې بیان کړو دا اراده کړو چې هغه څوک چې استطاعت لري او مسلمان ځان ته وایي او ایس رکاوټ داغه د پاره نشته دی د دې باوجود د حج نه کوي نو زه اراده لرم چې په دوی باندې جزیه مقرر کړم او جزیه په اوټاکم یعنی جزیه غا ټیکس چې د غیر مسلمو نه اخستل کیږي. هغه غیر مسلم چې په اسلامي حکومت کې اوسیږي د اسلامي حکومت د سیورو لاندې اوسیږي او د هغه اسلامي حکومت ساتنه او حفاظت کوي نو چې دا هم په هغه غیر مسلمو کې حساب وو او چې جزیه به پیدا کو یعنی دا یو سختی ده د عمر رضی الله تعالی عنہ طرف نه او د دې اهمیت ته اشاره ده چې حج ډیر اهم عبادت دی. نو د اسلام په پنځو ارکانو کې دا حج هم یو ډیر اهم عبادت دی. دی وجنا د دې اهتمام پکار دی او هغه څوک چې حج استطاعت لري طاقت لري وسه لري هغه دې پکې بیا سستی نه کوي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه څوک چې د حج اراده لري نو په دې کې تادیو کې دې کې د جلتیو کې ځکه چې کله انسان بیمار شي او کله بل رکاوټ پیښ شي او بیا حج نشي کولای. ډیر مننه شیخ صاحب تاسو او شیخ احسان الله ساجي صاحب تاسو ډیر مننه چې تاسو موږ لا خپل قیمتي وخت راکو د پروګرام ګران کتونکو د پروګرام وخت خپل سر ته رسي. را روان پروګرام کې به د حج په حواله سره ان شاء الله نور هم ډیر مهم او اهم سوالونه ستاسو وړاندې کوو او د هغه جوابات لپاره زموږ سره شیخ عبدالولی صاحب په سټوډیو کې موجود وي او د ټلیفون د لارې به هم علماء کرام زموږ سره په پروګرام کې موجود وي. د فیډبیک لپاره د سوشل میډیا او د واتس اپ نمبر تاسو په سکرین باندې وینئ زم سره رابطه وکي او د خپل سوالاتو تپوس کولای شي او خپل فیډبیک را کولای شي خپل تجاویز را کولای شي. دراروان پروگرام پوری مونږه اجازه ترا کوي د الله پامان.